د کندهار د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. نن سه شنبه 1395 هجري کال د سوریا غوید میاشتې 14مه او د روان 2014 میلادي کال د مې د میاشتې 3مه نیټه ده. قدرمنو لیدونکو ساس پامر اړوم د ساتو خبرونو ته خو په پیل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرټکو په لور. د تورن جنرال محمد سرور صالحي د فاتح مراسم ترسره سول. د شاروالي لوري د زړه ګمرک په ساحه کې شپږ درې منزله د نو بلاکونو د جوړېدو چارې پیل سوې. او د کندهار پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي له لوري د بیان د ازادۍ نړیواله ورځ ولمانځل سوه. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. وړاندې کوونکی شیبه خالقي، بسم الله الرحمن الرحیم. د تورن جنرال محمد سرور صالحي د فاتح مراسم ترسره سول. تورن جنرال محمد سرور صالحي چې اصلا د کندهار ولایت او د مخکني جمهور رئیس د دفتر رئیس پات سوی، څلور ورځې وړاندې د ورپېښ ناروغۍ له امله د یو کال په عمر په مرکز کابل کې حق ته لبیک ووایه او د تل لپاره د کورنۍ، دوستانو او ملګرو څخه جلا سو. د هغه فاتح مراسم په کندهار کې د سلګونو اوسیدونکو لخوا په داسې حال کې ترسره سوه چې د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي تر څنګ د ولایتي شورا رئیس حاجي سجان خاک رضوال، د دولت نظامي او ملکي ادارو مسؤلینو او د مرحوم صالحي د کورنۍ غړو پکې ګډون کړی و. په فاتحه کې د قرآن کریم ختمونه ترسره او پر مهال یې مرحوم صالحي ته د جنت فردوس او کورنۍ ته یې د جمیل صبر غوښتنه وسوه. نور حال د سیاستار محتابي په رپورټ. د مخکنی جمهور رئیس جلال اکمب حامد کرزي د واکمنۍ پر مهال د هغه د دفتر رئیس او د افغانستان د اردو پخوانی افسر تورن جنرال محمد سرور صالحي چې څلور ورځې وړاندې په پلازمینې کابل کښې په حق ورسېد، د فاتحې مراسم د یو لړ ځانګړو نظامي تشریفاتو په ترسره کولو سره د سه شنبې په ورځ د عینومېنې په مرکزي جامع جومات کې ترسره سوه. د فاتحې په مراسمو کې د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي، د ولایتي شورا رئیس حاجي جان خاک رضوال، کندهار ښاروال انجینر روشان ولسمل، د اردو جنرالانو، د ملکي ادارو مسؤلینو، قومي مشرانو او سلګونه د کندهار اوسیدونکو پکښې ګډون کړی و. د فاتحې ګډونوالو د لوی خدای جل جلاله دربار ته لاسونه لپه او د مرحوم صالحي روح ته د خوښۍ دعا وکړه او د هغه د کورنۍ غړو ته د جمیل صبر غوښتنه وکړه. د افغانستان د پوځ پخوانی افسر او د پولیسو د روزنیز مرکز د مشر مال پاسوال نصرالله خان زریپی او قومي مشر عزتالله واسفي چې مرحوم یې د نږدې څخه پیژندی، ورڅخه مو د مرحوم تورن جنرال محمد سرور صالحي د ژوند او خدمتونو په اړه معلومات وغوښتل. دوی وویل مرحوم صالحي یو ډېر نیک، خاورې او وطن ته وفاداره شاخص و چې د ژوند زیاته برخه یې د افغانستان په اردو او نورو رسمي ادارو کې په خورا خدمت سره تیره کړې. دوی وویل مرحوم صالحي یو ډېر نیک، خاورې او وطن ته وفاداره شخص و چې د ژوند زیاته برخه یې د افغانستان په اردو او نورو رسمي ادارو کې په خورا ایمانداري سره په خدمت تیره کړې. دوی مرحوم په شخصي ژوند کې ډېر مهربانه او د خوشحاله سیرې درلودونکي وباله او زیاته کړه چې د تل لپاره یې ښې خاطرې ورپرېښې دي. زه په هغه شکل باندې چې د پخوانه د ډېر طفولیت د دورې نه، د کوچنیوالي د دورې نه پر وطن مین تورن جنرال صالحي صاحب د ډېر پخوانه پیژنم. د هغه یو شخصیت دی چې دا مسلکي ډېرې لوړې زده کړې کړي دي. یو لوی عالم و او په زمن کې زما خپل استاد هم و. زه د ده کشر او د ده یو په اصطلاح شاګرد یم. د ډېرې سختې وظیفې په سختو شرایطو کې وظایف یې اجرا کړي دي. پر وطن ډېر مین، د وطن سره یې سخته مینه درلودل، دانشمند و، ارکانیار و. او په دغه اواخرو کې تاسې ولیدل چې د جلال اکبر پخواني رئیس صاحب جمهور د دفتر رئیس هم تیر سوی دی. صالحي صاحب لکه څنګه چې د نومه څخه پیدا و چې صالحي صالحي د ژوند پر ټوله عرصو کې دغه وخت چې زما په یاد چې ما ډېر مشر و په کندهار کې، بیا په جلال آباد کې چې زما پلار والي و، دی ورې په فرقه کې و، د هغه زمانه څخه چې د ځواني و تقریبا صالحي صاحب لکه ما چې مخکې عرض وکړي لکه نن چې صالحي و، صالحي صاحب یو خندان، یو ډېر شریف، یو ډېر آرام، یو ډېر دوست داشتنی و انسان و. یعنی د صالحي صاحب په مورد کې چې انسان هر څومره خبرې وکړي زه فکر کوم چې لږ به وي. د ده پر ټوله عمر ده څخه ما نښه شنګه خبره، ډېر آرام سړی و، ډېر ښه سړی و، ډېر کارکوشه سړی و. مرحوم تورن جنرال محمد سرور صالحي چې تېر کال د ثور په 12مه نیټه د قومي مشر عزیز الله واسفي د جنازې مراسمو ته کندهار ولایت ته راغلي و،
ملي راډیو تلویزیون سره د ضلع واسپی د ژوند پاړه داسې ویلی وو. دای په ننګرهار کې وادي د ننګرهار وو، د شهید محمد داود خان په وخت کې. هغه وخت قاچاق په ننګرهار په کې ډېر کار کوي. دی چې ورغی هغې قاچاق قاچاق کې بند کړ، انتحاریه قطن په ننګرهار کښته بس کړ. په مقابل کې دولت ووته کښتګرو ته پیسې ورکولې، نو داسې دستور و چې قاچاق د تحریه کې بند کړ. او دی چې وزیر زراعت هم په خپله دوره وزارت کې سمت شمال باندې را دوره وواره پر هرات پېسرالې دا د زراعت پر زارین ورسره خر ورسره خبر شو. په زراعت کې که څه هم د مسلک زراعت نه و، اما په زراعت کښې مې ځان دومره رسولی لکه یو باید دهقان رود شادی ډېر سم سړی و. مرحوم تورن جنرال محمد سرور صالحي د صالح محمد زی د نن څخه یو اویا کاله مخکې د کندهار ولایت په ارغنداب ولسوالۍ کې زیږېدلی. لومړنۍ زده کړې په خپله ولسوالۍ کښې او ابتدایي زده کړې په کندهار ښار کې ترسره کړې. په 1343 کال کې په نظامي ښوونیز کورس کې شامل سو، چې تر ختم وروسته د دریم بریدمن په صفت یې په کوی مرکز کې دندې اشغال کړه. په کال 1343 کې حربي پوهنتون ته ولاړ. تر فراغت وروسته یو ځل بیا په کوی مرکز کې په دنده پیل وکړ. د 1343 کال د 19مې فرقې د افسر په حیث مقرر او په 1355 کال کې په نظامي سرنوالۍ کې په دنده پیل وکړ او په بېلابېلو شبهاتو کې کار وکړ. په 1390 کال کې د کندهار د سرنوالۍ مرستیال وټاکل سو او په 1380 کال کې د حامد کرزي په مشرۍ د موقت ادارې پر مهال د نوموړي د دفتر رئیس او بیا وروسته د جمهور رئیس د فرمان پر اساس د جمهوري ریاست د قلمي مخصوص رئیس او د امنیت شورا د عرایضو د ثبت مسؤول په حیث رسمان وټاکل سو. مرحوم صالحي د ښو خدمتونو په اساس په مډالونو، تقدیرنامو او فوق العاده ترفیعاتو هم ویاړل سوی دی. تورن جنرال محمد سرور صالحي د ثور د میاشتې په 9مه د یو اویا کالو په عمر د اورپیش ناروغۍ له کبله په کابل کې په یو نظامي روغتون کې په حق ورسېد. د ښاروالۍ درولي د زاړه ګمرک په ساحه کې د شپږ درې منزله نو بلاکونو د جوړېدو چارې پیل سوې. کندهار ښاروال وایي دا بلاکونه به هغه کسانو ته د استملاک په بدل کې ورکول کېږي چې د احمدشاهي جادې په مسیر کې دوکانونه، کورونه او مارکیټونه تخریب سوي وي. نور حال د عزتالله عزت په دې چمتو سوي رپورټ کې. د سه شنبې په ورځ د مرستیال والي عبدالعلي شمسي د کندهار ښاروال انجینر روشان ولسمل، سوداګرۍ خونې رئیس حاجي نصرالله زهیر او د کندهار ښار یو شمېر مشهورو تجارانو لخوا د پټۍ په پرې کولو سره د احمدشاهي جادې په مسیر کې د زاړه ګمرک په ساحه کې د نویو جوړېدونکو شپږ درې منزله بلاکونو د جوړېدلو چارې رسمن پیل کړې. مرستیال والي د یادو بلاکونو د جوړېدو پر مهال خوشي وښوده چې د کندهار په ښار کې یو نوی پرمختګ رامنځته کېږي، خلکو ته د کار زمینه برابرېږي او همدارنګه د ښار په ښکلا کې مهم رول ادا کوي. نوموړي ټینګار وکړ چې ښاریان باید د ماستر پلان په تطبیق کې د ښاروالۍ سره هر راز مرسته ترسره کړي. د کندهار ښاروال انجینر روشال اولسمل په وینا دغه بلاکونه به د شپږ میاشت په موده کې د ښاروالۍ د بودیجې څخه د 130 میلیون افغانۍ په لګښت په اساسي او بنیادي شکل عمار سي، چې ټول ټال 250 باب دوکانونه او نور اړوند ملحقات لري. د شپږو بلاکونو په ټول جوړولو سره 130 میلیون افغانۍ دا د ښاروالۍ د بودیجې څخه ورکول کېږي او په شپږ میاشت کې جوړېږي. ټوله تعمیرات درې منزله دي او په اساسي شکل جوړ دي. هغه ټوله الحاقي او تشنابونه او ضروري سامان آلات چې ښول کېږي پکښې کې سټوریج دپاره هغه ټول امکانات سنجول سوي دي او پارکینګ. د سوداګرۍ خونې په استازیتوب له ولایتي ادارې او کندهار ښاروالۍ څخه مننه وکړل چې د کندهار ښار پراختیا، ښکلا او رغونې ته جدي پاملرنه کوي. نوموړي وویل چې د ماستر پلان په پلي کولو کې به خپله همکاري دریغ نه کړي تر څو خلکو ته د کار موندنې تر څنګ د ژوند کولو ښه زمینه برابره سوې وي. دغه نن ورځ چې موږ ته سر راټول یو دا د 40 کالو روژه ده چې نن انشاءالله عملي کېږي. هغه د ولایت مقام په ډېرو اهلو زلو او د ښاروالۍ ښاروال صاحب یې مخبردان او زموږ د تجارانو د کمیسیون په ډېرو اهلو زلو او خصوصا د دې مالکینو او یا دوکاندارانو
په همکاري او په کومک سره دا تخریب شوله چې نن بیرته و عمار ته ولاړه ده چې یوه عیسایه پارک ګرځي او یوه عیسایه سړکیږي او بلې عیسایه مارکیټونه او دوکانونه دي بیرته جوړیږي چې تاسو نن شاید د ثانیې یاست پر مارکیټو باندې به بیرته تجارتي مارکیټونه جوړیږي او دوکانونه به بیرته د تجارانو دپاره د هغه کاسبانو دپاره چې مخکې هم دلته کار کاوه بیرته ورکول کیږي هغه خپل کسب بدلې کوي نو انشاءالله الرحمن زما په فکر سره هم چې دغه ځای آباد شي زموږ د تجارانو او د دوکاندارانو دپاره ډیر موفید تمامیږي باید وویل شي کندهار ښاروالۍ نه یوازې د احمد شاهي جادې پر رغونه بوخته ده بلکې تر څنګ یې د کوټ بابا د کوڅې څخه تر لوی ویالې پورې د سړک بایپاس سړک او نورو ورته پروژو په چارو هم اخته ده مرستیال والی وای د کار او ټولنیزو چارو په ریاست کې د سمدستي وظیفې غوښتلات پای ته ورسیږي د کندهار ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي د ولایت مقام په تالار کې د کار او ټولنیزو چارو ریاست له مسؤلینو سره په غونډه کې هغوی ته سپارښتنه وکړه چې نور د خپل وظیفې غوښتلات پای ته ورسوي او د مراجعینو ستونزو ته پر وخت حل کړي یو به هم عزتالله عزت له بشپړو جزئیاتو سره د کندهار مرستیال والی عبدالعلي شمسي څو ورځې وړاندې د نظارت او ارزیابۍ د کمیسیون په ملتیا د کار ټولنیزو چارو شهیدانو معلنینو ریاست چارې وارزولې چې اداري او خدماتي فعالیتونه یې په ډېر بد حالت کې وه چې نوموړي د سه شنبې په ورځ په همدې موخه د دې ریاست له رئیس آمرینو او د شعباتو د مدیرانو سره وکتل ښاغلي شمسي هغوی ته په خپلو خبرو کې وویل تاسو د دولت د رسمي ارګان په توګه مکلفیت لري چې له خپلو کاري لایحو سره سم فعالیت وکړئ مګر له بده مرغه چې د ارزونې او پلټنې پر مهال موندل شوې چې د رئیس په شمول ټولو کارکوونکي په وظیفوي غفلت باندې اخته دي او غیر حاضري کوي نوموړي د شهید عبدالاحد کرزي د روزنتون یادونه هم وکړه چې خورا په بد حالت کې دی او د یتیمو ماشومانو په سرنوشت لوبې کیږي د ولایت مرستیال په یاده ناستو کې مسؤلینو ته جدي هدایت وکړ چې د کار ټولنیزو چارو شهیدانو او معلولینو ریاست چې د نوم څخه یې څرګندېږي هماغسې دندې اجرا کړي او که چیرې وضعیت همداشان دوام پیدا کړي او اصلاحات رانیسي نو ولایتي اداره مسؤلیت لري چې جدي عکس العمل وښیي مرستیال والی پر همدغو مامورینو غږ وکړ چې د چارو د ښه پرمختګ لپاره په خپل منځ کې همغږي او متقابل احترام رامنځته کړي او که څوک خپله دنده په سم ډول نه اجرا کوي نو د رئیس مسؤلیت دی چې له نوموړي سره قانوني چلند ترسره کړي د کار او ټولنیزو چارو ریاست مسؤلینو د مرستیال والی د خبرو تر اورېدو وروسته ژمنه وکړه چې په یوه اونۍ کې دننه به خپلې ټولې ادارې او خدماتي چارې معیاري کوي او په دنده کې به غفلت نه کوي او هغه چې قانون ورته سپارښتنه کوي ورباندې جدي عمل به کوي د کندهار پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي له لورې د بیان د ازادۍ نړیواله ورځ ولمانځل سوه نن د مې درېیمه د بیان د ازادۍ نړیواله ورځ ده چې پر نورو هیوادونو سربیره په افغانستان کې هم د بېلابېلو بنسټونو له لورې ولمانځل سوه یاد ورځ دلته افغانستان کې پر داسې مهال لمانځل کیږي چې لا هم په هیواد کې د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي 112 پېښې ثبت شوي دي روزالدین عزیزي له بشپړو جزئیاتو سره په افغانستان کې د بیان د ازادۍ 15 کاله کیږي خو په دې موده کې خبریالان او د رسنیو کارکوونکي له ګڼو ګواښونو سره مخ شوي او آن د مرګ تر پولې رسیدلي دي د سه شنبې په ورځ د کندهار پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي لخوا دغه ورځ د یوې غونډې په ترڅ کې چې د یاد پوهنتون علمي مرستیال انجینر عبدالتواب الاکرزی د ولایتي شورا غړی نعمت الله وفا د بېلابېلو پوهنځیو رئیسانو استادانو محصلینو او د نوی آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې د مسؤل تر څنګ د پریس کلب مسؤل هم برخه اخیستې وه د غونډې په پیل کې د کندهار پوهنتون د ژبه او ادبیاتو پوهنځي استاد او د باچا خان څېړنیز مرکز مسؤل انجینر څېړندوی شیرشاه رشاد وویل خوشبختانه سږ کال کندهار پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي مسلکي او په کار پوه ژورنالیستان ټولنې ته د خدمت په مخه وړاندې کوي د ښاغلي رشاد په خبره د کلام له لارې هر څوک کولای سي چې زیاتې ازادۍ نوري هم لاسته راوړي او خپلې ټولنې ته د لارې خدمت وکړي ښاغلي رشاد وویل د بیان د ازادۍ تر نامه لاندې اوس مهال وړ سیاستونه حقیقتونه پټوي هغه په دې برخه کې له ځوانو ژورنالیستانو څخه غوښتنه وکړه چې دغه پټ حقیقتونه درک کړي او د حل لپاره یې هلې ځلې وکړي د خوشحالۍ خبره لا ده هم ده چې موږ سږ کال په پوهنتون کې په دې توانیږو چې
ځوان تنکی مسلکی استعدادونه په ژورنالیزم کې و ټولنې ته وړاندې کړو. موږ په داسې یو حالت کې ژوند کوو چې د بیان د ازادۍ تر نامه لاندې لوړ سیاستونه د خپلو سیاسي موخو او اهدافو لپاره واقعیتونه تحریفوي او هغه کږوي. زما به ډېره دوستانه غوښتنه له دې ځوانو مستعدو خبریالانو څخه دا وي چې څنګه کولی شو موږ دغه حقیقت ته هم ځان ورسولی شو او په دې ځان پوه کړو چې واقعیتونه څنګه پټېدای شي. وروسته د کندهار د ولایتي شورا وکیل نعمت الله وفا وویل د بیان د ازادي فرهنګ په نننۍ نړۍ او افغانستان کې د پرمختګ په حال کې دی، ځکه په خبره یې هغوی په دې پوهېدلي چې د بیان ازادي یا رسنۍ د دولت د دریو سترو قوو تر څنګ هغه څلورمه مهمه قوه ده چې ملتونو او حکومتونو ته ترقي او پرمختګ ورکوي. د ښاغلي وفا په خبره همدا د بیان ازادي ده چې د ظالم له ظلم څخه په ژورنالیستیکي او هنري بڼه پرده پورته کوي او د مظلوم چیغه تر حاکمه نو رسوي او د ټولنیز عدالت لپاره لار هواروي. د ملک یو څلرم شقوا خدمت کار کوله کدا کو پاکی کټ کی وګوري لژنه ډیر څه اصلاح رمست کېدلی شي. پر همدې مهال په کندهار کې د آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې مسؤل عبدالسمی غیرتمل او د پریس کلب مسؤل سید سرور امانی وویل د بیان ازادي اوس هم په افغانستان کې د سرونو په بیه ساتل کیږي. د نوی آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې مسؤل شاغلی غیرتمل وویل سږ کال په ټول هیواد کې د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي 111 پیښې ثبت سوي او 12 تنه خبریالان د بیلابیلو پیښو پر مهال شهیدان سوي دي. د نوموړو په خبره په داسې حال کې چې معلوماتو ته د لاسرسي قانون هم تصویب سوی خو لا هم ځینې دولتي او نادولتي ادارې خبریالانو ته پر وخت معلومات نه ورکوي او په وړاندې ستونزې جوړوي. هغوی په وروستۍ کې د ټولو دولتي او نادولتي ادارو له مسؤلینو څخه غوښتنه وکړه چې د یونیسکو د سش کال د هغه شعار له مخې چې خبریالانو ته معلومات ورکړي ننګه وکړي. د دې ټوله کال په جریان کې د هیواد په سطحه 111 پیښې د خبریالانو او رسنیو په وړاندې پیښ شوي دي چې له دې جملې څخه یې 12 تنه شهید خبریالان لرو. خو لا اوس هم د اساسي قانون په رڼا کې معلومات ته د لاسرسي قانون او د رسنیو قانون په شتون کې اداري مسؤلین د معلوماتو د راکولو څخه انکار کوي. تش کال کې به موږ د کندهار د پوهنتون څخه فارغین ولرو، باید دغه نقطې مد نظر ونیسي او بیا په یو رسنۍ کې خپل فعالیت پیل کړي چې کچیرې خپلواکو رسنیو ته د جذب سي او واقعا خپلواکۍ ته ژمن واوسیږي د دوی د کار اغیزې به پر ټولنه باندې هم ډېرې وي او دوی واقعیت یو ستر جهاد به کړی وي او خپل موخو ته به رسېدلي واوسیږي. باید وویل سي د غونډې په وروستۍ کې د کندهار پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي له لوري د پټي په پریکولو سره د ژورنالیزم پوهنځي لپاره څېړنیز مرکز د غونډو خونه او د علمي شورا دفتر هم پرانیستل سو. په سهیل ویدیزه حوزه کې د ملي اردو په عملیات کې شلو وسلوال ته مرجوب له اوښتي ده. په کندهار کې 215 مطار قول اردو مطبوعاتي دفتر په یو خبر کړي خبر پاڼه کې ویلي چې منصوبې نوې په ترسره کړو عملیاتو کې 12 وسلوال مخالفین ته مرجوب له اړولې ده. خبر پاڼه لیکي چې منصوبې نوې د عملیات په کندهار، زابل او روزګان ولایتونو کې ترسره کړي چې پر مهال یو شمېر مهمات هم د ملي اردو منصوبینو لاسته ورغلي دي. د خبر پاڼې په وینا د دوی پولیس سرتیرو د توپچی ځواک په مرسته لومړی عملیات زابل پاټغر جوی د چوپان او سیر ولسوالۍ کې ترسره کړي چې په ترڅ کې 14 وسلوال ورلسوي، شپږ تنه ټپیان او څلور تر مشه شکمن وسلوال د یو میل کلاشینکوف سره ژوندي نیول سوي دي. خبر پاڼه لیکي چې د دې ترڅنګ د دوی منصوبینو د کندهار په شاولکوټ او د روزګان په خاص روزګان ولسوالۍ کې هم عملیات ترسره کړي چې پر مهال یې دوه وسلوال ورلسوي او شپږ ډېر کړي ماینونه د ملي اردو منصوبینو لاسته ورغلي دي. په کندهار کې د امید خیریه ټولنې لخوا د 1100 اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وسوه. یا د خیریه ټولنې مسؤلین وایي چې د دې مرستې په ګډون تر دې مهاله د 2019 بېوزله کورنیو سره مرستې کړې چې دغه لړۍ به دوام لري او د 2290 نورو کورنیو سره به هم مرستې کوي. نور حال د عبدالقاهر پیوستون په رپورټ کې.
په افغانستان کې د امت خیریه ټولنې مسول مولوی محمود حقانی د رسنیو سره خبرې کول. د سې شنبه په ورځ کندهار کې د ښار او اړوند بیلابیلو سیمو تر 1300 اړینو کورنیو پورې څه اندازه خوراکي توکي چې وریجې، لوبیا، بوره او غوړي پکښې شامل دي مرسته کړې دي. ښاغلی حقانی وویل د مرستې دغه لړۍ به تر 2290 نورو کورنیو پورې هم ورسوي، چې له دې مخکې هم د 2110 کورنیو پورې مرسته رسولې ده. هغه وایي یادو کورنیو ته یې د ځانګړو کارتونو ورکولو وروسته مرستې رسولې او دغه کارتونه یې د خپلو استازو په واسطه د دقیقو معلوماتو راټولولو وروسته غریب کورنۍ په نښه کړې او ورته یې توضیح کړي دي. د ښاغلي حقانی په خبره که چیرې دولت ورسره د یادو مرستو په لیږد او رسولو کښې همکاري وکړي، نو وبه کولای سي تر نورو غریبو کورنیو پورې هم ډېر ژر مرستې ورسوي. موجوده مرسته چې د هغه د 5000 خاندان دپاره ده، چې هغه کې یوه لړۍ دا نن شروع ده او یوه پرون په ژړۍ کې وسوله او یوه په صالحان کې ابله ورځ سوې ده. انشاءالله که زموږ سره د دولت د خوا څخه همکاري وي او د دولت د خوا څخه کومک راسوي د لارې په حواله سره یا په راوړلو کې، نو موږ بیخي اماده یو چې دلته دا کومکونه راوړو. دغه راز مرسته اخیستونکي کسان هم د یادې خیریه ټولنې د مسؤلینو څخه مننه وکړه او زیاته یې کړه چې په دغه خوراکي توکو سره به وکولای سي د څه مودې لپاره خپل ضرورت رفع کړي. هغوی وویل که چیرې نورې خیریه ټولنې او بډایه خلک ورته مرستې ورسوي، نو د دوی سره به یې د ستونزو په هوارۍ کې ډېر څه کړي وي او هم به دوی د ټولنې د نورو وګړو په څیر د هر څه څخه برخمن شوي وي. موږ خو ډېر خوشحاله یو په دغه کومک چې زموږ سره سوی دی. د وو مرسته راکول سوې ده، خوشحاله ډېر یم. موږ بیا غواړو چې زموږ سره دا د وخت دپاره نورې مرستې هم وسي. خود خوشحاله مک چر نه یم، خوشحال خوار او غریب مک په یک لقمه نان کې سیر شم. خانه پدر شان آباد همیشه خدای نرجان جوړ بده که خیمه مرسته کنه خی خوار و غریب و خی بیوه و یتیم. اسمه دا خوشتانه ده چه مشتا باید مرسته لکه بده دا خوار و دا غریب نره باوری دا خوار دا مسکین سر مرسته وکی بده بیا پزات مش مایی بسره ایچ اس کل مرسته نکی جده غوارم چه دا کند و دا مایی بود دا غریبان سر مرسته وسی دا ایتیمان و نره باوری. باید ولسی چه اومد خیریه طولان 15 کال وران دی پلندن کشی دا افغان مسلمانان لخوا جوړه او دا محل دا افغانستان تر څنګ په اتیبیش بیلا بیلو هیوادونو کښې د غریبو کورنیو سره مرستې کوي. د روزګان ولایت د مرکز ترینکوټ او د هرات ولسوالۍ ترمنځ د لارې خلاصولو په عملیاتو کې 25 وسلوال مخالفین ته مرژوبله اوښتې ده. د روزګان ولایت امنیتي مسؤلین وایي چې اوسمهال د یادې لارې د خلاصولو په موخه عملیات پیل سوي او مخالفین ته یې درنه مرژوبله اړولې ده. په دې اړه پام وکړئ. د حمیدې ریحان راپورت. د روزګان ولایت امنیتي ځواکونو د تېرې 5 ورځو راهیسې د مرکز ترینکوټ او د دهراوت ولسوالۍ ترمنځ د بندې لارې د خلاصولو په موخه عملیات پیل کړي دي او په دغه عملیاتو کې د روزګان د امنیه قمندان په ګډون 215 اتل قلي اردو مرستیال او ګڼ نور مسؤلین هم برخه لري. د روزګان ولایت سرپرست امنیه قمندان مل پاسوال محمد وایي صمیمي رسنیو ته وویل چې دا عملیات د تېرو 5 ورځو راهیسې د کرم کاریز د سیمې څخه پیل سوي او دا مهال تر کوتل مورچې سیمې پورې رسېدلي دي. امنیه قمندان وایي چې په یادو عملیاتو کې د پولیسو په ګډون د ملي اردو د پولیسو د چټک غبرګون او د عامه نظم سرتېري برخه لري. نوموړی وایي طالبانو دغه لاره د تېرو 2 میاشتو راهیسې د عامو اوسېدونکو پر مخ تړلې او د لارې پر سر یې ماینونه ځای پر ځای کړي دي. دی وایي چې په وژل سوو کې د یادې ډلې څو مهم قمندانان هم شامل دي. ښاغلي سیمي خلکو ته ډاډ ورکړی چې ډېر ژر به دغه لاره د خلکو پر مخ پرانیستل سي او د ساتنې په موخه به یې امنیتي پوستې ځای پر ځای کړل سي. او په هلمند کې د 125 بېځای سوو کورنیو سره د خوراکي او البسي توکو مرسته وسوه. د هلمند والي وایي دا مرستې د کډوالو ریاست په هڅو د مرستندویو موسساتو لخوا چمتو سوي وي چې د هلمند یو شمېر جنوبي ولسوالیو پر بېځای سوو کورنیو ویشل کېږي. د ده په وینا ډېر ژر به د همدې سیمو د بېرته چاڼ لپاره عملیات ترسره کوي چې تر څو بېځای سوي کورنۍ بېرته خپلو سیمو ته ستنې سي. نورحال د عبدالرحیم مطمئن په رپورټ کې. په داسیال کې چې د هلمند د باباجي، مارجي او نادالي د نامنۍ موده اوږدېږي، له کلو او سیمو د بېځایه کېدونکو کورنیو لړۍ هم پسې غځېږي. په هلمند کې د کډوالو چارو ریاست د همدې سیمې پر 125 کورنیو د خوراکي او البسي توکو د مرستې ویش پیل کړ. د هلمند والي حیات الله حیات د دغو مرستو د ویش پر مهال وویل د کډوالو ریاست په هڅو د WP، یونیسف او IRC موسسې په همکارۍ د
ترکره سروی ورسته د نادالی مارجی او چانجر له سیمو پر بیزی سو کورونی یادمرستی ویشل سوی دی وای په دیمرستو کې کورونی ته شپه ته کلمه تو کې ورکول کیږي شغلی آیات ول په نږدې وختو کې به پر دې سیمو عملیات وکړي تر امن ورسته به بیزی سوی کورونی د تخپل سیمو ته ستانسي مهاجر شوی دی یا داخلي بیزی شوی دی نو د مهاجرینو د ریاست او د نورو اړوندو ادارو په حالو زالو سره تقریبا درې موسسو چې ډبلیو اف پی ده یونیسف ده او آی آر سی ده د شپېته قلمه شاوخوا خوراکي توکي او البسه چې هغې کې د اغوستلو دپاره کمپلې او بعضې نور شیان شامل دي نن یې د دغې کورنیو سره دلته دغه تاسې وینئ چې مرسته جریان لري تقریبا د 150 شاوخوا کورنۍ تثبیت شوي دي او هغو ته دا مرستې نن د ټاکلي هیئت لخوا نه توضیح کیږي زه د مهاجرینو د ریاست او د اړوندو موسسو ډبلیو اف پی یونیسف او آر سی آر سی نه نړۍ مننه کوم چې دوی په دغه تنګ وخت کې د موږ د دې بې وزلو لاس ونیوه او هیله مو دا ده چې نور هم په دې ولایت کې د بې وزلو سره خپلې مرستې ته ادامه ورکړي بل پلو د کډوالو چارو رئیس نقیب الله زمریال وایي په دغو مرستو کې اوړه غوړي دال کمپلان او نور اړین خوراکي توکي شامل دي خوراکي او غیر خوراکي مواد شامل دي چې په هغو کې اوړه غوړي مالګه دال او نور سامان شړی ساتلونه یعنی هغه چې د کور ضرورت ورته په مجموع کې تقریبا د یوې کورنۍ د پاره شپې ته کلمه شي په نظر کې نیوسوې دي دا یو عمل نه تاسو ویني چې جناب والی صاحب په حضور کې و اړمن کورنۍ ته ابتتاسو او ټولو ته به ان شاء الله په شپه ځکه توضیح کیږم به دې سوي کورنۍ د مرستو د ویش پر مهال تل له دولت د خپل سیمو د خوندې کې را غوښتن لري خو دولتي مسولین هم هر ځل د مرستو د ویش پر مهال وعده ورکوي چې سیمه به د خوندې امن څخه برخمنه کړي مګر دا ژمنې لا تر اوسه نه دي عملي سوي د هلمند په جنوبي سیمو کې د وسلوالو مخالفینو او دولت ترمنځ جګړه کې ګڼ شمېر کورنۍ له خپلو کورونو کښتونو او ځمکو حاصلاتو بې برخې دي دوی په تمه دي چې ګوندې یو وخت سیمې ته سوله ورسي او دوی هم ورکړه سي وسام پام کړی خبرتیا او ته د کندهار شروالي ریاست خبرتیا د کندهار شروالي ریاست خپل منظور سوی تشکیل پر اساس لاندې مسلکي اشخاص ته اړتیا لري اول درې نفره برخان په ومه درجه دوهم درې نفره نلدونان یعنی پایپ کاران په ومه درجه دریم څلور تنه میخانیک یعنی مستریان په ومه درجه څلورم یو نفر لوډر کار په ومه درجه پنځم یو تن اسکواټر کار په ومه درجه الخمندان او اشخاص چې پر شرایطو برابر وي د لاندې نشر د نیټې څخه بیا د روانې میاشتې تر درویشتمې نیټې پورې دي د شروالي ریاست مالی او اداري امریت ته مراجعه وکړي او د ترافیک مدیریت خبرتیا اول د ترافیک مدیریت ته کندهار ښار او ولسوالۍ ټولو د هغه نقلي وسایطو مالکینو ته چې د خپل نقلي وسایطو د تیر کلونو باقیات نوي تحویل کړي خبر ورکوي چې ژر تر ژره تحویل کړي دوهم د ترافیک مدیریت ته ټول نقلي وسایطو مالکینو ته خبر ورکوي چې د خپل نقلي وسایطو ټولې تورې هندارې سپینې او تور پلاستیک ځینې لرې کړي د سرغړونې په صورت کې وسایط درول کیږي به حق شکایت نه لري قدر مالیدونکو د سات خبرنامه هم په همدې ځای پاتې رسیدلم ملتیا مننه کوم پات وخت مهم نیکمرغه